ده خجي أشي ده علينا أشي جفت ده إنه فهلا جلس في بيت أمه وأبيه ده مورو ده بلار بكور كي ولا إنك هنا أشي ده أفسر كاكا شي ما لي دلوي لي ده خلق سمنا دالي راو ده شي ريتاير شي برده دالي وي نمبي رشوت ده غشته ده دوكا ده كري ده بل سڑے چرتے تتے خے جو لے رے دا مال دے واسطے دے جب دے تے چاوالے دے دا خور دا میراث حق دے دا سر دا پٹی اڑلی دے سرا کم شے جی اوزل اللہ تعالی حرام کو نہ پاگے کہ دا چار رضا او خخلا داخل نشتا چے اللہ حرام کرے نو کتا لے سو او یار جی پخپل خخ دا دا در یعنی حکمرانان نو رشوت نو ور کرے حکام اذا کہ یاد کو تے خلق حکام نو رشوت ور کئی لان الحکام مظنۃ الرشاء إلا من عصم وهو الأقل حكمرانان أكثر رشوت خواري إلا من عصم سوى داغة جانا جاء الله تعالى يبجك أو هو الأقل أو دادر كم اس دار جا روجة بنيسي نو ما تابي بسبن دي نو ما تابي بالالو روجة دي وني ولا نمفتراتو نزان بنكو خو اصلا چې ما خام دې کوم روزه ما ته راوړې دي نو هغه دې غلا کړې ده رشوت دې غشتې ده دوکه دې کړې ده بل سړی دې چېرته توت ته خېجولې دی د هغه مال دې غشتې ده جب دې چاوالې دی د خور د میراث حق دی د سره د هغې پټي وړلي ده سره ډیوټي دې تا واله کړې ده او ډیوټي دې نه ده کړې او تنخواه دې اغوستې ده رشوتونه دې اغوستې دي د قام مال دې پټ کړی دی والې دی پرسنټیج دې اغوستې دی نو لږې خو نه دي نو ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل مخرخ پل مالونه پخپل منز کی په غلطه طریقه دا په باطل طریقه شو دا باطل طریقه دو دی یو دا چې الله تعالی حرام کړی نا خو بیا باطل کته په بتوی به نفس والین ام باطل دا کم شی چې یو ځل الله تعالی حرام کو نو پاره کې د چا رضا او خوخه له داخله نشته چ اللہ حرام کرے نو کتا لے سو و یار جی پخپل خو خد لدا در کو نو تو یالا ک سود لز پخپل خو خد در کو ما نو دا سو شو دا جائز دا رشوت دا دا یار جی دا رشوت نہ دے دا ز بالکل لڑ نہ در در کو پخپل خو خ نہ در کو و یار جی دا پخپل خو خ را کو نو پدی ک شتا خو خ نہ چلی پ کم شی کی جو اللہ تعالی خو حرام کی شو دا پاگے ک شتا خو خ اس نہ چلی دیر کارونه داسې دي چې په هغې کې د انسان خوښه نه چلي چې کوم الله تعالی خوښه پکې رامخ کړه ها که الله تعالی ستا خوښې ته پرېښي نو بیا ټیک ده نو بیا به هغه شی حرام وي چې د خوښې نه بغیر وي کوم شی چې په هغې کې الله تعالی خپل اختیار کې خوښه اغوستې ده او ستا خوښه یې پکې نه ده منلې هغه خو به بیا حرام سود حرام دی غلا حرامه ده رشوت حرام دی زنا حرامه ده قتل حرام دی ډاکه حرامه ده دا حرام ټیک شو کوم شی چې هغه ستا خوخه ته ده لکه تجارت او کاروبار الکه دا چشمه په 10 روپے دي او په 12 روپے باندې نو کته له دھوکا درکړه نو بیا خو حرام ستا نه په دروغه باندې واغسته پیسې نرخه ته غلط وي نو بیا خو به حرامي او چې نه دا شي نه نو بیا دا په رضا باندې چې هغه په دړه ناراضي وو نو بیا ټیک چې راضي نه نو بیا باندې حرام پوښښ په خبر الګا داشه مې پسل روپیا غشته لري او په پینځه د پاسه پسل خرصوم که راضی نه والا که نه راضی او زه په راضی من بیا دا جایز او کتا پسل نه غشته او ته دې ویږي پسل مې غشته دې نه بیا حرام که پته ولګې دې نه بیا غ سودا واپس کولې مشي په هغه خبر من دې ته مرابحه وي مرابحه چې دې باندې مې غشته لري په دې خرصوم دا خو بیا ګوره بیا خو دې بشمیره قسمونه دي خو ځان له تجارت او د بویو قسمونه لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل مخرج كل مال نبخل منك بغلطه طريقه وتدلوا بها الى الحكام او مولان دي كوي دا مالنا حاكمان وتا او حاكمان تي ولي مولان دي كه لتاكلوا فريقا من اموال الناس شوخري تاس يو هي صد مالنا خلقنا بالاسم بغنا وانتم تعلمون تاس خپويگه يعني حكمرانان ول رشوت مو ورکوي حكام اذا كه ياد كه خلق حكام ول رشوت ورکي لأن الحكام مظنة الرشاء إلا من عصم وهو الأقل حكمرانان أكثر رشوت خواري إلا من عصم سوى داغة جانا جاء الله تعالى يبجكي أو هو الأقل أو دا دير كم دا سي بدير كمي جي حكمران بي أو رشوت بنالي ولي زكا جي أغابه وطوي جي دا رشوت نده جي دا خواسي دا تخفة دا دا جي بخشش دي دا خو جي أسي دا لي دا أسي جفت دي
نو فهل لا جلس في بيت امه وابيه دا مور او د پلار په کور کې ولې نه کې ناشته دا افسر کاکا چې ما لیدلې وې دغه خلک څومره ډالۍ راوړي دا چې ریټایر شي زبرده ډالۍ وی نن بیا دا په کورسې ناشته څه کوله ډالۍ راوړي هر سړی د مور زوی دی ها عبدالله بن ابی دی یو سړی هلته کې تحقیق او په مردان کې وی عبدالله بن ابی عبدالله بن ابی یاد نو په دې خو بیا نه دي کنه سم شي نه دي وی عبد الله بن ابی مش ما وتوقت الماء ير ده خرشتي ده ده ابی زو نو دا ست ده ابی زمن دي تعال دار اوري او دي دار اوري جت بیا نه نس بیا تا وین نم جت تعال بیا راو جت په دې کرسی نه ناس نه په کومه کرسی او کوم اختیارات چې ستا دي دا نه کنه او بیا تعال خلق راو نو زب ويم چې او در ټیک ده تعال راو او چې کوم اختیارات تا ته حکومت حواله کړی دي ها او هغه تعالی راوړي چې تاغه په وجه باندې حرام حلال خلق لا خو یې په خبره نو ماته یو ډیر لوی سړی وي سړی لوی څه کوي چې خمسه بي سړی مو لوی سړی مو تاسو ټول پیژنې ماته وی چې یاره زما دا خیال نه چې اوس فرض کړه سړی اسی سړی ته خپتې کنه او سړی له دوستي او سوال سره راوړي نو په دې کې وسو چې نو ما تاسو خو دا خیال نه خو د شریعت خیال دار شریعت خیال دار شریعت دغه خبره کوي چې کنه نه نو سبا او دې خلکو له دا رشوت باندې دا موږ په رشوت کې صرف د افسران ګناهګارو خو دا چې کوم دا رشوت ورکوونکي کنه دا د پچو ارامیان دی د پچو ارامیان پیژنې دا اکثر د افسران عادت نه دا ظالمانی عادت کی دا چپړاسي نه دا ډېر شیطان دا چې چل ولورکي دا هغه چې کوم نه غنی نو دا دل دی وي صبر وکړه به شي دا دا چې دا قصاب چې څنګه په دې بيزه باندې دا ګوتګ دي دا لاس دي کنه چې څومره غوښه پکې ده نو دا ځینې چپلاسیان چې د افسران راشي دیم دې ګوري وایي لکه سړی سخت دی ډېر دا صبر وکړه دا چل مال راشي وایي دا به زه سم کړم نو بیا د بچو په ذریعه د ښځې په ذریعه هسې نانې کتانې خوا او شاته لکۍ وته ترنګۍ را ترنګۍ ها نو یوازې دا نه چې د افسران ګناهګاران دي دا لاندې خلک ده خدا نر چې د چپلاسي پرېده و دا بل دا کوم سړی چې ده چې دې خلکو لکم چل ورسي یعنی په اردو کې چې وای کنه دور کی کوڑی لانا ستا به ته خیال هم نشي دا کوم ځای نه ده خبر را شروع کړی ده نو بس اسې براشي او دا مې ته فراو لا بیا بیا هیڅ کار مې نشته جی بس لاړم السلام علیکم سلام علیکم دا خو بس کار نشته و هغه ته فراو بیا به چې ګورې چې ته سوره دې پس بیا را ښکار شي بیا چې ګورې سلام به وکي چې ګورې کنه ته یاد یې مکان چې زار سلام بیا به چې ته دوه میاشتې پس بیا براشي یاره جی زموږ یو ضرورت دی یو کار دی نو بیا به هغه خلیله بیا هغه مالوچ راځي بیا بیا به هغه شی ته تیار نه دا ګوره دا ضروري چې دا له په هغه وخت راوړي په هغه وخت وجې دا واله او داسې وکړه داسې نه کوي ډېر داسې په چل وله او داسې په کچو پردو مردو کې را تاوېږي نو وردې سزونه به ډېر ځان ساتي ګورئ چې کله درته پوه شي چې سو عهده او منصب درته میلاو شو نو بیا به په دې ګورئ چې دا خلک به بیا چاپلوسی او دا لکه ترنګی به درته کوي او دا چل به کوي ته به د هر چا د ادا یې بیا نو د ادا یې نه یې خو مطلب سره یې کار وي وایي خر څنګه خر پلار کوم مطلب په بار کا دا خر نن پلار جوړای دا خر نن نو ته خو لا بیا انسان نو دا مختلفه طریقې نو لتاکلوا فریقا من حکمرانان ولا رشوتنا ورکه دې په آیت باندې رشوت حرام شو وتدلو بها الى الحكام ولا تدلو بها ما پیش کوي ادلا يدلي ادلا لکه سره چې کوي ته بوکا ورسولندې وتدلو بها الى الحكام وما پیش کوي دا مالونه حکمرانانو ته یعنی پر رشوت کې مور کوي تفسیر کبیر وای اے لا ترشوها الیہم لا ترشوها الیہم رشوتونه کې مور پیش کوي لتاکلوا فریقا من اموال الناس دې د پاره چې تاسو اوخرې یو حصہ د مالونو د خلقنا بل اسم په ګنا د بل چا دغه دی او ته پاره کې وای چې پیش کې پکې ځه بس یا دا چې فرض کوي یو جیداد دی اوس مکر او دغه مالک نشته مالک نشته او تا ته خپته ده چې دا ستا نه ده کم از کم که بل مالک شته او نشته خو ستا خو نه ده نو چې ستا نه ده نو ستا په څه کار دی یو سړی نبی علیه السلام د راغی د خدای پیغمبره کې وښوره کښې وې نو څه چل به وسره وکړم نبی علیه السلام ستا په څه خو وښ دی ځان له به ګرځي ستا په سر خو نه ګرځي دا ستا په سر خو نه ګرځي خو پکې زه ویم که نه نبی علیه السلام هغه ته ویي د هغه سره خپله خېټه ورسره ده خپله ټینکۍ ورسره ده اوبه به څکي او هغه بخوري او مالک به یې پسې ګرځي نو ته څه وایې چې وښ مې ورک شوی په دې ځای کې غواګۍ ولاړه ده یاره چې دا مې پیدا دا بیا مونته دا مې چې بیا مونته نو ستا په دې کښې هغه ځای کې ځمکه ده مالک یې معلوم نه دی نو لاړ شه او هغه له پیسې ورکړه جج لاو یا چا لاو یا چا له چې یاره چې دا په ما پسې ولیکه هسې هم پته یې نه لګي د بل چا خو نه ده نو د بل چا نه ده خو ستا خو هم نه ده نو د بل چا نه ده نو پرته وایي که نه ستا پکې څه کار ستا خو نه ده که نه
چې ستانه د نو تاولې واغسته لتاكلوا فريقا من اموال الناس تاسوخريو هشد مالونو د خلقونه بالاسم په ګناه ما انتم تعلمون او تاسو خپويګې نه دا کار مکوي رشوتونه مخريو مالې.